السلام علیکم ګرانو دوستانو، نن به زه تاسو ته د کرکټ په هکله باندې یو څو تازه او ډېر مهم خبرونه درکړم. سې خاص کر زه به تاسو ته ووایم چې د رشید خان دوی ټیم په آی پی ایل کې دغه څلورمه لوبه هم نن وګټله او دغې لوبې سره اول مقام هم ترلاسه کړ. بل به زه تاسو ته دغه د افغانستان او د پاکستان سې کوم راتلونکی سیریز ترسره کیدونکی ده د دغه په هکله به هم زه تاسو ته یو نوی خبر درکړم. او بل به زه تاسو ته ووایم چې سبا ته هم په آی پی ایل کې یوه ډېره زبردسته لوبه ترسره کیدونکې ده. ویډیو تر اخره پورې وګورئ، په هر څه به تاسو پوه سئ. راځم اول زه تاسو ته وایم چې په آی پی ایل کې دغه څلېرویشتمه لوبه چې کومه ترسره شوله، دغه د ګجرات ټایټن یعنې د رشید خان دوی ټیم دغه راجستان رویل سره لوبه ترسره کړله. سې اول بیټنګ د رشید خان دوی ټیم ترسره کړه، 193 رنزه ټارګټ یې راجستان رویل ټیم ته ورکړی و. په دغه لوبه کې ګوربس ته یو ځل بیا چانس نه ده ورکړی. هغه د استرالیا زوړ لوبغاړی میټیو ویډ د ګوربس په ځای باندې لګولی و، یو ځل بیا ناکامه سوی ده. دغه مسلسل 15مه لوبه ده چې میټیو ویډ ورکې ناکامه کیږي، خو بیا هم دغه هندوان ورنه یعنې ګوربس نه حیا نه کیږي او همدغه زوړ لوبغاړی ته چانس ورکوي. د دوی لپاره بیا پانډیا 8 رنزه کړي دي او منوهر 3 او ډیویډ میلر لاندې کې 1.5 مهم رنزونه کړي دي. راجستان رویلز بیا دغه ټارګټ نه ده پوره کړی، 115 پورې دغه رنزونه رسولی دي او نه لوبغاړی موټ سوي او ټول اوړونه ختم سوي دي. د رشید خان دوی ټیم په 8 رنزو باندې دغه مهمه لوبه ګټلې ده او دغه سره د آی پی ایل سر ته هم رسېدلی، یعنې دغه پوینټ ټیبل کې اول مقام ته هم رسېدلی. رشید خان بولنګ ته کمنګ راستو، کوم لوبغاړی خو یې نه ده اوټ کړی خو ډېر زیات اکونومیکل بولنګ یې ترسره کړی، یعنې څلور اوړو کې صرف 40 رنزه ورکړي دي، یعنې یو اوور کې ورنه شپږ رنزه اخیستل سوي دي. ډېر ښه بولنګ یې ترسره کړی ده. بل طرف ته دغه پوینټ ټیبل ته که تاسو راسئ، په دغه کې تاسو کتلی سئ ګجرات ټیم 15 لوبې کړي دي، څلور یې ګټلي دي. اول دي دویم کولکاتا نایټ رایډر دي، 15 لوبو کې 3 لوبې ګټلي دي. دریم بیا راجستان رویلز ده، دوی هم 15 لوبو کې 3 ګټلي دي. او څلورم بیا پنجاب کینګ ده، دوی هم 15 لوبو کې 3 لوبې ګټلي. خو تاسو دلته ممبئی انډین ټیم وګورئ او چنئی سوپر کینګ، دا هغه دواړه کامیابه ټیمونه دي چې زیاتره آی پی ایل همدغه دوه ټیمونه ګټلي. ممبئی بیا 15 واړه لوبې بایللې دي او چنئی سوپر کینګ صرف یوه لوبه په 15 لوبو کې ګټلې ده. نو دلته تاسو اندازه ولګوئ چې دغه ورته یعنی آی پی ایل کې ممبئی او چنئی لپاره به مشکلې سي مخکې راونډ ته کوالیفای وکړي. بل به زه تاسو ته وایم چې سبا ته هم په آی پی ایل کې یوه ډېره زبردسته لوبه ترسره کیدونکې ده. دغه لوبه د کولکاتا نایټ رایډر ټیم سي کوم ده، د کوم کې سي محمد نبیم ده، هغوی به سن رایزرز حیدرآباد یعنی د فضل حق فاروقي دوی ټیم سره به که خیر سبا ته 6:30 بجې لوبېږي. خو دغلته امکانات ډېر کم دي چې فضل حق یا محمد نبی ته په دغه لوبه کې چانس برابر سي. او بل به زه تاسو ته دغه د افغانستان او د پاکستان سي کوم راتلونکی سیریز ترسره کیدونکې او د دغه سیریز په هکله باندې یو ډېر بد خبر راغلی ده. پاکستان کرکټ بورډ خپل دغه کال 2022 کې سي څومره لوبې ترسره کوي دغه تازه دغه اعلان کړی دي چې په دغه کې د افغانستان سیریز درک نه لګیږي. یعنی افغانستان او د پاکستان خبرې دغه اوسه پورې هم روانې ولې، خو دا داسې ښکاري چې پاکستان دلچسپي نه لري چې افغانستان سره په همدغه کال کې لوبه ترسره کړي. د پاکستان نه حکومت خبر یعنی کنفرم خبر نه ده راغلی چې موږ افغانستان سره په دغه کال کې لوبې نه ترسره کوو. خو زه به تاسو ته دغه د پاکستان لوبې وښیم چې تاسو دلته وګورئ. جون میاشت کې پاکستان ویسټ انډیز سره لوبېږي، جولای میاشت کې بیا سریلانکا سره لوبېږي، اګست او سپتمبر میاشت کې بیا ایشا کپ ده، او سپتمبر میاشت کې یعنی ایشا کپ نه وروسته دوی وشل ورځې لوبې له انګلینډ سره ترسره کوي. اکتوبر میاشت کې بیا نړیوال جام کپ ده، نومبر میاشت کې تاسو وګورئ انګلینډ سره بیا ټیسټ لوبې ترسره کوي، او همدغسې بیا کال 2022 کې هم دوی ډسمبر او جنوري میاشت کې دوه ټیسټ لوبې نیوزیلینډ سره او 350 ورځې لوبې هم ترسره کوي. جنوري میاشت کې تاسو وګورئ دوی بیا ویسټ انډیز سره لوبېږي، او بیا فبروري میاشت کې پاکستان سوپر لیګ ده، اپریل میاشت کې یو ځل بیا دوی نیوزیلینډ سره لوبېږي. نو په دغه سکویر جول کې خو د افغانستان سیریز درک نه لګیږي. خو دوی دغسې خبره هم ورکړی ده چې موږ نیدرلینډ سره هم لوبېږو، یعنې جولای میاشت کې موږ نیدرلینډ سره په نیدرلینډ کې 350 ورځې لوبې ترسره کوو. خو د افغانستان سیریز په هکله باندې پاکستان اوس هیڅ کوم قسمه خبر نه ده ورکړی. خو بیا ما که کوم خبر ترلاسه کړ، ډایرکټ به زه تاسو ته په دغه چینل کې خبر درکړم. دغه چینل در سره اتمن سبسکرایب کړئ او دغه بیل آیکن هم در سره ووهئ.